حضرت بھی دا کرونا دلا سا کورنی وائرس تے کو بازاری وائرس تے دا غی دلا سے امتحانو نکدا تیر کا لوی کو اسی بیا روانی وی نوی حیران بشنو حیران بشی اولی وی دش پیتو کالو سڑی تے لگی او ما شومان و زوانانو تنی لگی کرونا تا سوری دل کنم اوری دل او بیا بی بیا بی اس تردام ہوئی وی چی وار خطا کوئی ما پاکستان کے 60% خلق زوانان دی انشاءاللہ بوداگان اگا پخپولو کورنو کیو سیگی نو پکور کی ات زوانانی یو پکی بودائی یو مور بودائی او پلار بودائی نو پا اتولسو کسانو زوانانو کی دا مور او پلار حفاظت کی گی انشاءاللہ بی بارم پریدے بوداگان بم نمری اس سوئی اس اسکولو نا برکت رٹائی سا پوری بندی بی ما شمانو تا مولا گی دا نو پا ایمانو ایتا سو چی پا دیخ پلا خلی غل خوڑل چی دا شپیتو کالو سلطے لگی اوقت اندگی اس چیئے علکا مسلمانانو پاکستانانو لگ دد او وی با وی با بیماری باوی دین انکار نشتا بیماری باوی خوتا ستا سنگا پتا لگی رسی دا دتا لگی او دتا نلگی اول امولی دا گول اول وی انواری وجنی ویلے کنے ویلے وی انواری وجنی او اس چی وڑی رانیز دیشنو وی تیزا شوا تا پا ایمانو ایزا پا پاکستان کی 25% خلق دا دا مورسیکل دا لاسمری دا سا دا لاسا وہ 25% خلق دا سا لاسمری پا کار دے چی اغیبان پا بندیو لگوے کنی 60% خلق دا ہارٹ بیماران دی دا زل بیماران دی 60% خلق تاسو دا ہیلت ڈیپارٹمنٹ ریپورٹ والے خیر خیر سرچ کے گوگلنگو کے 60% خلق دا ہیلت بیماران دا ہارٹ بیماران دی دا زل خدیم کوروان کتا سو دا غیص بندو بسو کو شوگر 50-60 پوری خلقو تا فیصد دی شوگر بیماران دی دا بلڈ پریشر خود ماسو من خیال سے 90% خلق دا بلڈ پریشر بیماران دی تا سو دا غی پاکستان کی کم دا سی بیماری دا چاگا دو مرنشتا کرونا دا و کرونا دا تا سو پا دی طول کلی که بدا کرونا دا لاسی یو لس کسم لشیوی یو ام ندے شکر دے او دا دا سرمون آسمانی پیرا دا جوڑ کردے او بیا سوئی وی لاسو نلس دس کرا دا انزے لس دس نظمار گرو توی ما چی پا پاکستان کی دا سپیا کم جنگی نظمون دا مولا پا کی سرما دی علکہ چی آغا بین کی دا ٹوپک دا جاجر دا کالتوز گندیو بل پسی جخ ولاری نو دم رخ کرونا نا چی علتا پیسی رالی نو سو دن نوی آغا پا منڈے کی چی یو بلتا سار را پاسی منڈے تا چی کم سڑی رازی یا بازار تا ساری خلم نی انزلی سخا پا سخا را غلی آغی تا پا سارو کی پا دی سخا سارو کی خلور کری آغا تا کرونا نا لگی دا او زو پا جمعات کی پا زان بانی لس کرتا خوبانو ما دا پینزل لس وزل او دس کو ما دل تا کرونا دا وی شل شل گزا لر لر ادرے گے نو چی کم زکی 24 گھنٹے خلق سپائی کے یلتا لرے ادرے گے کم زکی چی خلق بیخی سخا پسخی نو علتا یوزے یوزے کرونا نلگی پا ایمانو اے منہ اقلم سے شیرے چی خودے چالا ورکی ما تیسی چو سے اپنی لپونو کا مرزا امتی سے اپنی طول مدرسی بند دی تینا بندے دا والے ما تیسی ما پا مدرسا کی کرونا نینو آغا وقت ما وڑا دا وسم وڑا دا ورا شروع دا چوٹیانو انکی منکو نمک تقریباً یو دیار لسور لس کسان با استازان و سر طالبان منستر دنگا ما تاوی ندا چوٹی کا ما تاوی لکا نورا مدرسہ میں چوٹی کڑے خدا سبقون ضروری نہیں چوٹی کا مینہ خواہ مخواہ چوٹی کا منک تا پہ مسئلہ جوڑی گی خواہ میں تا مسئلہ جوڑی گی گا نا نما تا مسئلہ جوڑی گی نمی بیا میں کہ دفتر تا تانی تا در علماء دا مرزا پا آفس کے میں دا یو کس نزیاد اولی دنے میں یاد ساتا گوارے دقا دے کہ میں احتجاج کری بیا با خبر کو تا سم جدا جدا یو کمرہ کی کینے تا سو جب دے کمرہ کی اتناستی ہے تا سو تا کرون آنے لگی پا ایمان ہوئے زے خدا دا موبیل کی چی مونگ پس رازی چی دا بن کے دا بن کے نو دا شپک شپک کسان چی بدے موبیل کی ناستی ہو دریس شپک کسا خواہ سیٹ کی ناستی ہو شپک دا یو بلکی دا خلی ورکری بی تا کرون آنے لگی پا دا غیو گاڑی کی اترا جمع شوی ما تا کرون آنے لگی خدای دی منگو تاسو دا کرون آنے اوسا دی او وبا دا کرال ما تا پیغمبر ویلی شہیدے صحابہ کرام پکی شہیدان چوی دی نو عرض میں دا دے ما تاویستا تعلیمی ما یار خراب دے نو تاسو خدا کرونا دلاس امتحانو نکا او الحمدللہ زمونگ مدرسی اتیر کال سرد دینا چی کرونا موا 4.5 لاکھ طالبانو تا منگ امتحانو کو سبحان اللہ ہوئے زمان ما یار مضبوط دے تو تعلیم پا شد و مدنی پوئی خپا کی گئے ما چی روانی دے امتحان پورز نو آغا نقلو نیزان پسی گایدون لکا دے جاجرو تللی مخکم تی دو روستیم تی دوا تب ویگین دا بدر جنگ لزی او چی لاشو ٹخشو چی پیلش چیدہ شیٹک زمان کے لئے کیا سالو زیت کرکن زمان مر گرے ما تیم مفتی سے بلس کرتا میں پرچہ پیل کرے قابو لس اسے گا پیم لگا خوئی میں سنگا وی چتلم باوی بس پیل کولا میں چتلم با میں پیل کولا میں چتلم با میں پیل کولا گی وی اخیر اکیرا پاسے بوڑ والا خطرہ لے گا ٹوکے بے کولی چتے تصویر مرا لے گا منگ تا پی جنو پیسوئے
کاغذونه مې چستا یو کوټه زمونږ د کاغذونو ډکه ده وی په لسم ځل چې لاړم مې ګاډونه مې ځان پورې وتل چې زه انشاءالله دې ځل به پاس کوم وی چې حال کې کېناستم کوشچن پیپر مې وکته وی ټول پیپر یې سوالونه پکې راغلي خوشاله شوم مې چې انشاءالله اوسې بس دې ځل مې کار وکړه وی بس یو کم عقل د ترس وی مې ځان سره بوتلو کاڼي پوری نقل تړلی و چې راویشته پلینده اکانی راغ او نقل دی پاتې شو زما مخې ته کم میز و حال کې یو ګړب یو کې چاو لګېد بیا سپرنټ راغی وی سر نخپو پورې ولټولم ټول نقل یې رانه واغستې په لسم ځلم پیل شوم او زمونږ ته د نقل تصور هم مدرسه کې نشته د نقل پتنیجیه کې دوی په سلو کې پنځه شپېته کسان پاس کړل 65% ریزلټ یې ورکړ او ما په سلو کې 50% پاس کړل په ایمان وای زما معیار خره کړی دوی معیار خره د مدرسو معیار تاسو پسو کیو صبر ترقی وکړه مړه ستاسو ډاکټر کم دی مړه کرونا شته په علاج نه پیګه دا ډاکټری دا تاسو پسو کی ترقی وکړه د کرونا نه پاره نه چینا نه علاج را روان دی ویکسینیشن کیږي یار زرات والا سره ترقی وکړه سرکاري غنم چو کرے رښتیا وای 15 منه کم کوي جرب کنه کوي اوس لاوی وی تاسو وی چې موږ اوسه پر وی دا لاچان دی غرونو کې کرے وی دي سره فارستری والا وی دا ابو هوا و انوایرنمنت و سره ټکیږي اوس وی دا ټولو وی دا رزم کې نو بس کیو الګا تاسو سوچ جوړ کلو سی وو کوي کرو وینو استه کیو مې او کس راته وی چې مفتی موږ نه وی ایجاد کړی مې څنګه وی او شی بوټي مې ایجاد کړی لاندې الو کې یو بره ټماټر کې لاندې پجرل کې الو کې یو بره وی دام ټماټر ولیو زه کړی نو مینو مم پیسې خری ونی مم د ټماټر نه اغشته ونی مم دالو نه مم پی خری ټمالو زمنګ زرات د قضیه درا په خده بر د یورپ د قمر یو پټی ملک د قمر دی ما نه سونو میریږي هنګری دی اکم یو دی د تمامه دنیا ته تخمونه غور کوي ها مونږ په اسلامي دنیا کې یو ملک نشته د سړی ځامن پکې نشته چې هغه مونږ لا زراعت مضبوط کی زمونږ زمکه شاړې پاړې پاتې شوې په عربونو اکړه زمين زمونږ شاړ ویران پروت دي دا زمونږه اګریکلچر ډیپارټمنټ دی او لا بریتیم خریلی وریزم خریلی او دوخه خېچولې او فرات کې هاتو مه هي اقوام کې تقدیر ترنګونه پزان مګه او ته بریت خرايا ګيري خرايا او پلاسو کې بنگړیا چوا پخپو کې چپلیا چوا غټ موبایل ځان سره لاس کې ګرځوا شونډې سره کوا ته چاته ټامي شلا چا ته وطن نشي آبادولې ستا ډاکټري ټیک نه ده ستا ډاکټري ناکام ده ستا انجینري ناکام ده زما ټنلې هغه د چاینا انجینران جوړي ستاسو سړکونه انجینران پسې د هغه ځان راځي تاسو کړی دي تا یو شګي ګټاو نه کړه ما پاکستان کې یو روپۍ د قام نه ده ځای کړی په تمامه دنیا کې په اسلامي نوستو کې د ټولو نه اعلی یونیورسيټي ده پاکستان اسلامی اداره ده الحمدلله ما میدان ګټلې دي تا اسم نه دي کړې او ان شاء الله موږ درته وایو چې موږ ته پری دي موږ ته پری دي موږ ته پری دي او کوی تاسو نه پری دي نو یو ورځ به راځي په دې اسم لې به قبضه کوم ان شاء الله راتو وای مړ یار یو ورځ به راځي په دې اسم لې به قبضه کوم ان شاء الله یو ورځ به راځي په دې سپریم کورٹ به قبضه کوم ان شاء الله یو ورځ به راځي د پاکستان د ایټم دسبا زما په دسخط کی بیا به د اخلما او چې شل کال تیریږي بیا د پاکستان تعلیم سره سوک مقابله وکي ان شاء الله وخت پر راځي دا ملک زما دی دا خوره زما ده اولی د نه په امن علم او که په امن دی من د خپل سر په بدل کې انقلابونو باندې عمل کړی دی من تخپل تاریخ مخې ته پروت دی من د خپل اکابر تاریخ نه هیرو نه داغي وینو سره لوبې کو نه داغي جماعتونو سره لوبې کو نه داغي محرابونو سره لوبې کو یو وخت پر راځي چې د پاکستان په اعلی ایوان باندې به ان شاء الله د اسلام بیرغ اوچتي ان شاء الله